नने सबक चे दे द हदीस मुबारक तारीफ या द हदीस मुबारक अक़साम कि अगर तासु वैलू चे हदीस कौली, हदीस फ़िअली, हदीस तक़रीरी और हदीस वस्फ़ी या द हगी तफसील तासु तवेल शेव चे मखिबा द मरफू को बयान के मवीदा राजी नो बिया दा खबर शेव चेहरा ददी तारीफ और ददी मौजू ओम शेवा द हदीस और ददी हुक्म नन चिकम दे नो हदीस कुदसी चूंकि हदीस कुदसी दा हदीस नो जमू पन्ने सबक की हदीस कुदसी हम दे और ब्या सुन्नत ब्या चिकम दे द सुन्नत इतलाक़ात ब्या पर हदीसों को सुन्नत के फ़र्क ब्या पर हदीसों को दग़ के चिकम दे नो को कुरान और हदीस कुदसी और हदीस नबवी के फ़र्क इंशाअल्लाह लदे मुतालिका बरकरार अल हदीस कुदसी हदीस कुदसी का मफ़हूम चूँकि हदीस कुदसी दा कुदस चिकम दे दा कुदसी दा कुदस नरे कुदसी दा कुदस नरे और दा कुदस माना चिकम दन दा पाकीज़ा अवे मुक़द्दस और बाबरकत कुदसी कुदस से है इसका माना पाकीज़ा मुक़द्दस और बाबरकत है पाकीज़ा मुक़द्दस और बाबरकत इसे हदीस कुदसी इसलिए कहते हैं दे हदीस कुदसी ता हदीस कुदसी दे देवज नवाई क्योंकि इसकी निस्बत अल्लाह ताला की तरफ होती है दे हदीस कुदसी ता हदीस कुदसी दे देवज नवाई ज़का च दीन निस्बत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त च कम देनो हुवल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बार नो हुवल कुद्दूसुस सलाम अल्लाह ताला कुद्दूसुस सलाम देगा नो दा हदीस कुदसी दे वजह च निस्बत अल्लाह तक की गयो अल्लाह कुद्दूस थे कना हाँ दो दाता सो पे जंदियो द दे हदीस मुबारक च कम दे नो मफहूम यानी लुग़वी माना पाकीज़ा मुक़द्दस और बाबरकत बिया दे च कम दे दा हदीस कुदसी वले वई ज़का च द दे निस्बत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तकी और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त चे दे दा कुद्दूस सलाम दे कना वक्त हुए का हाँ दे वजना दे तो कुद्दूस वही हाँ हदीस कुदसी अल्लाह पाक दे सिफतिनुम कुद्दूस थे कना इसकी तारीफ ये है ददी हदीस कुदसी तारीफ दारी हुवल हदीसुल्लज़ी यरवीहि नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन रब्बिही दो हदीस कुदसी तारीफ चदे नुदादे हुवल हदीसुल्लज़ी यरवीहि नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अन रब्बिही यानी हदीस कुदसी आगा हदीस ने कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
د خپل رب نه چې دی نو روایت کوي دغه حدیث قدسی تاسو تعریف په ذهن کې راغلی چې هو الحدیث الذي يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه. بعض علماء نے یہ بھی تعریف کی ہے کہ وہ مرفوع قولی حدیث جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کرے آغا حدیث قولی یعنی مرفوع قولی حدیث آغا مرفوع یعنی قولی مرفوع حدیث کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارکی دا اللہ تعالیٰ طرف تچدین منسوب کی دغه حدیث قدسی وی بعض علماء دا دغه کړي حدیث قدسی کو اوس د دې حدیث مبارک نوم چې دی نو حدیث الہی د دې حدیث قدسی بل نوم حدیث الہی هم او دریم نوم د دې چې کوم دی نو حدیث ربانی هم د دې ته حدیث ربانی هم ویل کیږي حدیث قدسی حدیث الہی او حدیث ربانی دې ته هم ویل کیږي حدیث قدسی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو اللہ تعالیٰ کی طرف نسبت کرتے ہیں وہ نسبت کبھی صریح ہوتی ہے اور کبھی صریح نہیں ہوتی. حدیث قدسی کی یا رسول اللہ علیہ السلام چې الله رب العزت تکم نسبت کوي نو دا نسبت کله صریح وي او کله صریح نه وي. دې خبره پوهیږئ نسبت کله صریح وي او کله صریح نه وي. یاره اوس دا خبره چې هغه بیا صرف په بیان کې چې دی نو دغه کړي الفاظ بیان کړي د حدیث یعنی هغه صریح نه لکه مثال په تور باندې دا حدیث مبارک دی کہ ان المؤمن عندي بمنزلة كل خير ويحمدني وانا انزع نفسه من بين جنبيه. دا حدیث دا بازار دی وی بیشک مومن چه دی زما په نس باندې په منزله الله وی زما په نس باندې په منزله د هر خیر دی چې ګورا زده دا روح چې کم دی نو دا زه خارجو ما وباسما د جنبینو نه او بیام دی چې کم دی نو زما تعریف او صفت کوي. لکه مثال په تور یو دغم دی په خپل باندې دی دوه هغه کې دي شي دوه مقصد کې دي شي. یو مقصد دا دی چې مثلا دا سړی په خپل باندې روان دی د روح را روان دی او دی په خپل باندې اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شریک له په دغه وخت کې کلمې او شهادت او الله صفاتونه او یادا چې د نفس چې دی نو دا ساوله دا روح دی نه زه اخلمه او دی د محمد او ثنا کې نو د پلار نه روح علم او دی بیا څوک د سورت یاسین وایو کنه څوک ورته کلمه د شهادت وایي دسی
نو غرض مې دا دی چې د مؤمن مثال په دې زما باندې الله وایي دا په منزله د هر خیر دی. نو دې حدیث مبارک کې تاسو وګورئ اوس دلته کې داسې دغه نشته دی چې دا الله نبی علیہ السلام وایي چې الله وایي داسې دلته اوس صراحت نشته د دې خبرې یعنی دلته کې نسبت الله رب العزت ته صریحي نه دی بلکې په الفاظو کې چې کوم دی نو هغه الفاظ بیان کړی شوي دي په هغې نه معلومیږي چې دا حدیث قدسي دی. په دې خبره پوه شو. نور لکه تاسو که خیال کړي نو هلته کې ورته چې پیغمبر علیه السلام ویلي چې دا حدیث قدسي دی صراحت ورسره موجود دی او د ځینې سره به دا چې صراحت ورسره موجود دی دا هغه نسبت صراحت تصریحاً به نه هلته کې ورسره. اسی طرح حدیث قدسی کبھی صحیح کبھی حسن اور کبھی ضعیف ہوتی ہے. دغرنگی حدیث قدسی چه دے نو دا کل صحیح وی کل حسن وی او کل ضعیف وی. یہ حدیث قدسی کم دا سشتا عمومی طور پر حدیث قدسی کے مضامین اوس د دې لپاره چې دی نو دغه ښیي تاسو ته ښه چې هلکه دغه پکې وي نو بیا د هغې تعین علما کوي. لکه اوس یو حدیث مبارک دی چې محدثینو د هغې باره کې ویلي حدیث قدسي دی لولا کلمه خلقت الافلاک دا حدیث وایي دا نو بیا پکې لکه امام رباني داسې نورو محدثینو دا چې دا حدیث بالمعنا دی حدیث بالمعنى الفاظ چې کوم دی نو معنی صحیح ده او حدیث چې حدیث بالمعنى وي نو هغه قابل د استدلال وي. او دې کې اوس دا خبره ده چې وایي عمومي طور باندې دا حدیث قدسی چې دی یعنی عمومي طور پر حدیث قدسی کے مضامین وعظ و نصیحت فضائل اعمال اور ترغیب و ترہیب پر مشتمل ہوتے ہیں. عمومی طور باندې د حدیث قدسی مضامین چې کوم دي نو دا په واعظ او نصیحت او په فضائل د اعمال باندې او په ترغیب او ترهیب باندې څه شی وي مشتمل وي. اوس ګورئ لکه مثال په طور د اعمالو د فضائلو خبره وپکې دارنګې دغه مضامین به چې کوم دی نو د واعظ او د نصیحت په ځای خلک بیانې کړه دارنګې ترغیب او ترهیب کې یعنی معنا دا ده چې یو شي طرف ته ترغیب ورکول یو شي نه یرول نو دغه چې دی نو په دغه به مشتمل وي دا څو د احادیث قدسیه ښه دې خبره پوه شوې دغه دې سره څه چلو کې کوم ځای نه پکې غلا ده چې دغه شي اتار خو خطر دی دغه دې خو اتار ځوړند نه دي وایم که شي نو اوس تاسو ګورئ دا په څه باندې عمومي طور به حدیث قدسي دا مضامین به چې دی په واعظ و نصیحت فضائل اعمال او ترغیب و ترهیب باندې به مشتمل وي نہ کہ احکامات پر احکامات باندې بنے اور احادیث قدسیہ کی تعداد بہت زیادہ نہیں ہے اوس د دې طرف ته اوس راشي په دې ځای کې تاسو ته ډېرې خبرې منځ کې راغلې ښه که تاسو ته سوچي په دې لږ ساعت کې ګورئ یو د حدیث قدسي مفهوم یعنی هغه لغوي معنی د هغې حدیث قدسي وجه تسمیه دا ولې ورته حدیث قدسي وایي
د دې حدیث قدسی چې کوم دی نور نمونه چې حدیث الهی او حدیث ربانی ورته وي دا حدیث قدسی چې کوم دی کله به د دې نسبت الله رب العزت ته صریح وي او کله به صریح نه الله رب العزت ته به دغه چې کوم دی نو صریح وي او کله به صریح نه دا خبره پکې مراد ها بل چې کوم دی نو دا پکې مراد چې کله به دا حدیث قدسی کله صحیح کله به حسن او کله به ضعیف بیا ګوره بل مسله چې عمومي طور باندې حدیث قدسی مضامین چې دي نو دا به واعظ نصیحت او فضائل اعمال او ترغیب او ترهیب باندې به مشتمل وي دا ګوره په دې لږ ځای کې څونه لوی مسلې راغلي دې خبره پوه شو کنه د حدیث قدسی متعلق او دا څه نه ده چې ګینه احکامات باندې به مشتمل دا د دې د مضامین په احکامات باندې اور احادیث قدسیه کی تعداد اوس د تعداد خبره تاسو ته کې دا ډیر زیات نه دي لکه د احادیث نبویو په شان کې زیات نه دي د دې تعداد چې کم دی نو تقریبا वो 250 से कुछ जायद है तो 200 ने लग होते की सेवा 200 हाँ او بیا په دې کې اعتراض واردی کې نو دا هغه ذکر او بیا دا هغه جواب هم دې کې اوس کیږي ها وای جنه نے 900 के करीब जमा की है चाची अहादीस कुदसिया द 900 पूरे जमा करी थी वो बा तकरार है अगसरी अगल तकरार सरे دا بند کړو دا هوا بند شي خج نو دا حدیث قدسی چې کوم دی ما تاسو ته ویل دا حدیث قدسی چې دی نو د دې ته حدیث قدسی ولې وایي دا الله طرف ته چونکه نسبت ته او الله قدوس ته بیا د دې تعریف تاسو هو الحديث الذي يرويه النبي صلى الله عليه وسلم عن ربه دا هغه حدیث ته ویل کیږي چې حضور صلی الله علیه وسلم د خپل رب نه چې دینو روایت کړي بیا دا چې دې ته حدیث الهی مو یو حدیث ربانی ورته هم ویل کیږي کله به د دې نسبت الله ته صریح وي او کله به صریح نه وي نسبت او دا کله په دې کې بچ دې نو صحیح حدیث هم وي حسن بم پکې او ضعیف هم پکې او د دې دا مضامین چې دې دا په واعظ او نصیحت او د فضایل او اعمال او ترغیب او ترهیب باندې ودا مشتمل وي دې خبره پوه شو چونکه دا هم دا دوباره به اجمالاً ذکر کړ چې نو سپیکر کار نه کوي هغه تم د دې خبرې او تاسو سره تکرار شو بیا دا احکامات باندې مشتمل دي دا او د حدیث قدسیو تعداد چې نو ډیر نه دي دا تقریبا د 200 نه لږ زیات دي 200 250 से कुछ जायद है यानी 200 نه لږ زیات اوس دا چې چا دا 900 د 900 پورې دارا جمع کړی دي اندازه تن نو دا تاسو خو یې تقریبا 200 نه زیات دي د 900 پورې چې را جمع کړی دي کې هډیر زیات یو بل لري والي دي نو تاسو وایي چې دا جنہوں نے 900 کے قریب جمع کی ہے وہ مع تکرار ہے ناسش ہے تکرار سر ہے یا الفاظ کی تھوڑی سی تبدیلی اس دغه خبره کی تکرار نوعیت بیانی یا الفاظ کی به سلق تبدیلی وی یا به اسانید کی لگا اضافه وی ورنہ در اصل مذکور صدر ہے یعنی معنی دا اصل کی دغه مذکور صدر چې کوم وخت کې ذکر شو نو 200 پورې لګ پکې مذکور صدر ہے جو ہم نے بیان کی ہے یعنی 250 سے کچھ زائد
2.5 سوونه لږ زیات. د حدیث قدسی مثال الګ حدیث قدسی او مثال خو په کار دی کنه چې موږ ته دا پته ولګي. قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله تعالى أنا عند ظن عبدي بي وأنا معه إذا ذكرني في نفسه وذكرته في نفسي وإن ذكرني في ملأ ذكرته في ملأ خير منهم وإن تقرب إلي بشبر تقربت إليه ذراعا وإن تقرب إلي ذراعا تقربت إليه باعا وإن آتاني يمشي آتيته هرولة. حدیث مبارک صحیح بخاری ذکر کړی دی. صحیح بخاری حدیث نمبر چې دی 60405 دی و زرا 405 نمبر. دا حدیث مبارک چې کوم دی ترجمه دا چې دا حدیث قدسی دی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں اپنے بندے کے گمان کے پاس ہوتا ہوں. زدہ بندہ پا گمان گورا دیجئے کتاب ستما حمد جو کل کل نسبت پا کی صریحی ہوئی اللہ رب العزت تا اور کل پا کی نہیں اغمق کی حدیث ذکر شئی کہ صراحتا نغنو للتا سوئی قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم یقول اللہ تعالی نبی اسلام فرمائی دی کہ اللہ رب العزت فرمائی استاسو آغا مسئلہ چھے دلتا کی حل شوا ذہن کی کراتلا چھے نسبت صراحتاً یغی مثال بسینو مثال نہ ہے. انا عند ظن عبدی بی زدہ بندہ پا گمانے وانا معہو اذا ذکرنی او زدہ دا سریم دا خپل شان لائق دا علم دا قدرت پا جوڑ کلا چھے دے زما ذکر پا خپل نفس کی ذکرتو فی نفسی نظب یادی یادو میں پخپل نفس کے معنی دادا کہ سوک اللہ رب العزت پخپل نفس کی یادی پٹی یادی کنا نا اللہ رب العزت ازان سر یادی خو استاذ سکوری ددبینا ددی حدیث مبارکنا دو اسباق و اسکار چکم دینو د طریقین قشبندی داغی دا پارا دا دلیل لیکن آگا ہو پا قلب روح و سر خفی اخفا نفسی قالبی کی اہو پا لطائف باندے دی پا جب باندے دی نو ذکرتو اذا ذکرنی فی نفسی ہی نو نفس پا کیو لطیفہ دا کرنا نفسی و لطیفہ دا نو دے ما پا نفس کیا دی نو ذکر دا دیوی لطیفیو شو مراد تیرو کل لطائف شو مثال پتاو نو زی پا نفس کیا دو مخو کلا چی دے وَإِن ذَكَرَنِي فِي مَلَئٍ ذَكَرْتُ فِي مَلَئٍ خَيْرٍ مِّنْهُمْ کله چې دې ما په یو ټولي کې یادې نو دې زه په د دې نه په غوره ټولي کې زه یادوم. وَإِن تَقَرَّبَ د ملائکو په ټولي کې ښه وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ بِشِبْرٍ کدې ما ته یو مثال په تور باندې یو لیش را نږدې کېږي نو تقربت الیه ذراعا زور ته یو ګز نږدې کېږي. وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ ذِرَاعًا کدی ما ته یو ګز را نږدې کېږي یو لاس کنه نو تقربت الیه باعا نو زه ورته دوه لاسه دوه ګزه ورته نږدې کېږم. وَإِنْ آتَانِي يَمْشِي که چې د دې ما ته راځي ما ته داسې په عام مشي کوي راته په عام راتللو سره نو آتیتو هرولتن زور ته په منډه منډه راځم معنا دا ده چې زور ته په ډېر تلوار سره رسمو د دغه مقصد چې دی نو زه حاجت ونه پوره کوم. په دې خبره پوه شوې دا حدیث مبارک چې دی صحیح بخاری ذکر کړی دی ما تاسو ته صفحه ویله 7405 اوس دا چونکې د حدیث قدسی متعلق دا چند معلومات تاسو ته مخې ته راغلي په دې کې تاسو بیا اندازه وکړئ چې یاره اوس تاسو پکې څونه هغه کولی شئ پیل خیال مو دی کنه. ها اوس د دې حدیث قدسی چونکې دا الله ته د دې نسبت کیږي
هغه وجه تسمیه راغله چې یاره د دې وجې چې د الله رب العزت ته نسبت کیږي او الله رب العزت هو القدوس السلام قدوس دی کنه حدیث قدسی نو اوس په قرآن په حدیث قدسی او په حدیث نبوي کې فرق دې پسې دا خبره چې په قرآن عظیم الشان په حدیث قدسی او په حدیث نبوي سره سم کې څه فرق دی نو دا فرق بیان چې دی نو اوس ان شاء الله کیږي قرآن کریم حدیث قدسی اور حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں فرق درج ذیل ہے نمبر 1 قرآن کریم کی په حدیث قدسی اور په حدیث نبوی کی فرق دار ہے نمبر 1 قرآن کریم کے الفاظ و معانی کی نسبت اللہ تعالیٰ کی طرف ہے دا قرآن عظیم الشان دا الفاظ او دا معانی و نسبت اللہ تعالیٰ دا اللہ تعالیٰ تا دے او حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ و معانی کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہے گورا دا احادیث نبویو صلی اللہ علیہ وسلم دا الفاظ او دا معانی و نسبت نبی کریم علیہ السلام مبارک تکی دے خبر تاسو پوښوي حدیث نبوی دا اور حدیث قدسی کے الفاظ کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور معانی کی نسبت اللہ رب العزت کی طرف ہوتی ہے یا کی طرف ہے یہ خبر پوښوي بس دا پکې فرق شو چالکا دا حدیث قدسی کدا الفاظ و دا معانی و نسبت اللہ تو نو دا قرآن دی کدا احادیث مبارکہ و دا الفاظ و دا معانی و نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث نبوی دی او کدا احادیث دا الفاظ و نسبت نبی کریم علیہ السلام تو دا معنی نسبت اللہ رب العزت تو ندی تسوئی حدیث قدسی دا بستاسو مقیجن چہرہ دا الفاظ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی خود معانی نسبت چلے دے چاہتا دے اللہ تا دے یہ دری والوں کے دا فرق راغ بزرگان مزید فرق یہ ہے کہ حدیث قدسی کے الفاظ کی نسبت تلاوت عبادت شمار نہیں ہوتی نہ ہی نماز میں اس کی قرات کی جاتی ہے اور نہ ہی تمام حدیث قدسیت تواتر سے ثابت ہے بلکہ اسانید کے اعتبار سے حدیث قدسی کبھی صحیح کبھی حسن اور کبھی ضعیف ہوتی ہے مزید فرق چکم دین و اغدا دے کہ دا حدیث قدسی دا الفاظ و نسبت یا دا حدیث قدسی دا الفاظ و تلاوت دا پا عبادت کے نشماری عبادت کی نشماری اور نہ ہی نماز میں اس کی قرات کی جاتی ہے اور نہ مانزے کی ددی قرت کی دیش اور نہ ہی تمام احادیث قدسیت تواتر سے ثابت ہے دام نہ چکی داد طول احادیث قدسیت چیزی دا گینی دا تواتر نہ ثابت تھی دا سن نہ بلکہ اسانید کے اعتبار سے حدیث قدسی کبھی صحیح کل دا صحیح ہوئی کل حسن ہوئی اور کل ضعیف ہوئی لیکن وقت دیر شو جبکہ قرآن عظیم الشان کی تلاوت عبادت میں شمار ہوتی ہے اس دا قرآن سر فرق تگورے قرآن عظیم الشان تلاوت چلیدہ پر عبادت کی شماری گی نماز میں اس کی قرات کی جاتی ہے اور مانزے کی ددی قرات کی اور اس کی ہر آیت اور ہر لفظ تواتر کے ساتھ منقول ہے نقلا متواترن تو قرآن عظیم الشان قرات چکم دین ادا کی گی و مانزے کی اور دارنگ دا ہر آیت اور دا ہر لفظ چدی دا قرآن عظیم الشان دا کو تواتر سردا منقول دے بڑی خبر پوچھو بل قرآن کریم معجزہ ہے
دا قرآن کریم معجزه ده او حدیث قدسی معجزه نه ده. قرآن کریم کو وضو کے بغیر چھونا جائز نہیں. قرآن عظیم الشان بغیر د اوداسه نه مسکول چې لا یمسه الا المطهرون راغلی دی کنه، نو دا بغیر د دغه نه چې کوم دی نو مسکول هم نشي د اوداسه نه قرآن عظیم الشان. او بل دا چې کوم دی نو دو جنوب شخص کے لیے اس کی قرات جائز نہیں ده. چې د قرآن عظیم الشان قرات چې دی چې کله سړی بې اودسه یعنی جنوب وي د دپاره چې کوم دی نو د دې مسکول دا جائز نه دي. قرآن کریم مکمل طور پر حضرت جبرائیل امین لے کر نازل ہوتے ہیں. بل د قرآن عظیم الشان چې مکمل طور سره جبرائیل علیہ السلام مبارک آغا دا اللہ رب العزت دا طرف نه چې کوم دی نو هغه راوړي او دی په نزل به الروح الامین کنه دغه ها نو دا فرقونه باندې تاسو پوه شئ کنه. اوس راځي اللہ تعالیٰ نے فرمایا نزل به الروح الامین، قرآن کو روح الامین لے کر آئے، جبکہ حدیث قدسی مکمل طور پر نہ تو معجزہ ہے نہ وضو لازم ہے اور نہ ہی جنبی کے لیے کوئی پابندی ہے. اگر جنوب د پاره هغه باندې پابندي نشته، یعنی دا د رخصت په دغه کې دا د رخصت په میدان کې ها. اور نہ ہی جبریل امین علیہ السلام کے ذریعے احادیث قدسیہ کا نزول ہوا. د دې نزول د جبرئیل علیہ السلام په دغه نه دي شوی په ذریعے سره، او د قرآن خو دغه څه شوی جبرئیل علیہ السلام نازل راوړلی. ها اگر وہی الہی کی بنیادی اقسام بیان کی جائے تو بھی ان میں فرق واضح ہو جاتا ہے. کہ کلا د وحی الہی بنیادی اقسام چې کله بیان کړی شي نو دا فرق هلته معلومي. الکه هغه اقسام بیان کی جائے سخو بیان بھی ہو کنه. ہاں نو وہی چې وحی کی دو اقسام ہیں. نو وحی سو قسم نه دي؟ دو. وحی مطلوع و وحی جلی. وہی مطلوع وہی جلی وہی غیر مطلوع او وہی خفی. لکه دغه تدغم وی وہی مطلوع غیر مطلوع وہی جلی وہی خفی. نو دا دو قسمونه شو. تاسو وہی مطلوع او وہی جلی دا یو قسم، وہی غیر مطلوع او وہی خفی دا چې کوم دی نو دویم قسم شي. قرآن کریم وہی مطلوع وہی جلی ہے. قرآن عظیم الشان وہی مطلوع دا او وہی جلی دا، جبکہ حدیث قدسی و نبوی یعنی حدیث قدسی او حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم دا دوانه په یو ځای کې راوستل. وحی غیر مطلوع و وحی خفی ہے. اس اعتبار سے بھی قرآن و حدیث میں فرق واضح ہو گیا. جاذب النظر فی علم مصطلح الحدیث والاثر صفحہ نمبر 155 کی په دې خبره پوه شئ. د خبره ذکر کړې ده دا چې کوم تاسو ته بیان شو د دغه حدیث او قرآن او د حدیث نبوي د فرق نه راواله د اخره. ها و دا خبره چې د تاسو په ذهن کې رااله چې قرآن حدیث قدسی او حدیث نبوي سره کې فرق نو د دې نه پس چې کوم دی نو اوس تاسو چونکې مخکې د اثر خبره کړې وه، اثر بیا دې کې حدیث قدسی راغی دا ټول مقصد بیان شو. نو اوس السنه مونږ اوس دې ځای کې چې کوم دی د سنت لغوي معنی بیا چې کوم دی نو د سنت په حواله باندې
د دې کې چې کوم تفصیل دی هغه به ان شاء الله تاسو ته دلته میلاو شي ان شاء الله. السنہ سنت کا لغوی معنی طریقہ اور چال ڈال اور کردار ہے. وہی چال چلن کرن اور کردار دیتا سوئی دیتا سنت ہوئی. طریقہ چال چلن یعنی چال ڈال نا اصل اردو کی دغا استعمالی اور کردار. اللہ رب العزت فرماتا ہے وہ تاسو وای چې دا سنت په قرآن عظیم الشان کې هم چته راغلی دی که نه د دې نه استشهاد کوي د دې لفظ چې او دا شته استعمال فقط مضت سنت الاولین. بس په تحقیق سره یعنی تحقیق پہلوں کا طریقہ گزر چکا ہے. مخکینو خلقو هغه طریقہ نو دغه سنت په معنی د طریقې سره راغلی دی که نه قرآن کې. بیا بل آیت کریمه در تخی سنت الله فی الذین خلو من قبل ولن تجد لسنت الله تبدیلا. ترجمہ دا سیدھا اس سے پہلے لوگ گزر چکے ہیں ان میں اللہ کا طریقہ رہا اور آپ اللہ کا طریقہ ہرگز تبدیل نہ پائیں گے. دا دین مخی دا خلقو چی دینو یعنی سنت اللہ فی الذین خلو من قبل کم خلق چی مخی تیر شوی دے پاگی کی دا اللہ رب العزت اگر طریقہ تیر شوی دا دین یعنی مخی چی کم خلق تیر دے پاگی کی چی اغیب گناہ اکرلا اللہ و پی عذاب راوستا دا اللہ رب العزت اگر طریقہ ورد یاد دیزے کم دا سنت تکی راغلی دی سنت اللہ. او بیا ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا ہرگز بتنمو میں اپار دا طریقی دا اللہ تبدیلا سبدلی دل تبدیلی بپو کی نمو. درائم نمبر دالمبنی آیت کریمہ چی دینو دا سورہ انفال شریف آیت تے یعنی آتا دیرشم نمبر دا دوائم سنت اللہ فی الذین خلو من قبل دا آیت چی دے دا سورہ حزاب آیت تے دوش بیتم نمبر. او دا دریم آیت چی دے سنت من قد ارسلنا من رسولنا ولا تجد لسنتنا تحویلا. سنت من قد ارسلنا دوزل پدے کی مراغلے گورے. دا آیت کریمہ مبارکہ چھ دے دا سورہ اسراء شریف سبحان الذی اسرا بعبدہ سورہ اسراء شریف وہ اویائم نمبر آیت دے وہ اویائم پدی پوشوے سنت من قد ارسلنا من رسولنا ولا تجد لسنتنا تحویلا. ترجمہ دادا ان کا طریقہ جو آپ سے پہلے ہم نے اپنے رسول مبعوث فرمائے اور آپ ہمارے طریقہ میں کوئی تبدیلی نہیں پائیں گے. داغا چاہ شمخ کی انگلی گلیو در رسولانونا مبعوث کریو اور شپاغی کی او داغی دا پارے او لار او طریقہ وا داغی طریقہ چکم وقت کی مونگلی گلیو دا رسولانونا او نبا مومیتا زمونگا دا سنت دا پارا دا لار دا پارا طریق دا پارا ستبدیلی دا سے پا حدیثو کم راغلی دی گورے لکا حدیث مبارک تے دا سنت کی من سن فی الاسلام سنتا حسنتا فلہو اجرها و اجر من عمل بها. دا حدیث مبارک جس نے اسلام میں اچھا طریقہ رائج کیا تو اس کے لیے اس کا اجر ہے اور ان لوگوں کا اجر ہے جنہوں نے اس کے بعد اس پر عمل کیا. چاچ پہ اسلام کی خطری کا رائج کڑا داغی ناغد پارا چھ دے نو دی اجر دے او داغ چاہ دا پارا اجر دے چاچ پہ دے عمل دین رشت نو دی وجہ چکم دے نو
قاضی عیاض رحمه الله دا حدیثم ذکر کړی دی وسره من ابتدع بدعة حسنة فله اجرها واجر من عمل بها. پوه شو کنه نوې یو دغه چې کوم دی نو لارې چې دی نو غکړله د یو نوي کار ایجاد یې وکړو کې ابتدا یې وکړله د بدعت حسنه. څوک چې په عمل کوي د هغه دپاره او دا چا چې دا رایج کړي ده نو دپاره د دې اجر دی. او که نه من ابتدع بدعة سیئة چا چې هغه بدعت سیئه د هغې ابتدا کړې ده او هغې چې کوم دی نو بدعت ایجاد کړی دی ګویا کې نوې چې هغه د رافع للسنت دی. چې کوم رافع للسنت نه دی بدعت حسنه چې هغه درې قسمه لري. بدعت حسنه درې قسمه لري: بدعت واجبه، بدعت مستحبه، بدعت مباحه. او بدعت سیئه چې دی دا دوه قسمونه لري: یو بدعت محرمه او بدعت مکروهه. په دې خبره پوه شوې؟ دا دوه قسمونه. نو دغه دې ځای کې من سن فی الاسلام سنتا حسنتا چا چې په اسلام کې نوې لار چې دی نو هغه رایج کړه خو ښه نوې لار ښه اچھا طریقہ رائج کیا تو اس کے لیے اس کا اجر ہے اور ان لوگوں کا اجر ہے جنہوں نے اس کے بعد اس پر عمل کیا. نو قابل لګې دلې وکړه هغه د قتل یو ناکار لار چې دی نو رایج کړی ده. د قیامت پورې چې څومره قتلونه کیږي نو بزرګه د هغه په دې کې چې دی نو صحیح حساب یې پکې ښه دې خبره کوي. او چې کوم خلک مثال په تور باندې هغه کوي قتلونه کوي نو هغه ته به ګناه مري او هغه ته شي وروسي. نو سوچو کې دا څومره او دا نن چې بیا په تماکو کې او دا نن چې بیا په میزایلو باندې دا ټوله ګوره داسې نه چې کېږي په دې کلو کې چې ته یو یو ښځو کبړې کېږي دغه نه ټوله. اوس دی پکې نه دي ویلي هغه چې په هر څه وجلې دی کاڼي باندې وجلې دی خو اوس څوک په ګرنیټ مړ کړي نو او که څوک یې په میزایل مړ کړي نو او که څوک یې په ټوپک باندې ولي نو او که څوک یې په ډانګي ووي مړ شي نو دا ټوله هغه اخوا روانه ده ښه. دې وجې نه چې دی داسې کار نه ځان ساتل پکار دي چې هغه بیا دغه کېږي تاریخ جوړېږي او هغه بیا وروسته پې سړي په اوبو باندې شی راځي ښه. درج بالا آیات اور حدیث سے معلوم ہوا کہ سنت کا معنی طریقہ ہے، طریقہ و کردار ہے. د دې دا چې مخکې درج شو آیتونه او د حدیث مبارک نه معلومه شوه کہ دا سنت معنا چې کومه ده لغوي دا طریقہ اور کردار ہے. اب سنت کا لغوی مفہوم سمجھ لینے کے بعد کله چې تاسو د سنت هغه لغوي مفهوم هغه باندې مزان پوهه کو د دې نه وروسته چې کوم دی اس کی اصطلاحی تعریف یہ ہے. د دې اصطلاحی تعریف د سنت خا محدثین کرام کے نزدیک سنت کی تعریف یہ ہے کہ کل ما آثر عن الرسول صلی اللہ علیہ وسلم من قول او فعل او تقریر او صفت خلقیت او خلقیت وہ شکل او سیرت سواء اکان ذلك قبل البعثة كتحنسه في غار حراء ام بعدها. تدی ترجمہ ناسینا ہر وہ امر جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو چاہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا قول فعل تقریر ہو یا صفت خلقی یا خلقی ہو یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہو خواہ بعثت سے پہلے یا بعد میں دا بعثت نہ مخکی یا دا بعثت نہ رستو دے تو سوئی سنت کہلواتا ہے دے تو سنت استاس گورے خواہ کہ رسول اللہ علیہ السلام مبارک نے کب امر بھی
که قول وی که فعل وی که تقریر وی یا صفت خلقیه وی یا صفت خلقیه وی یا سیرت وی برابر خبره ده که دا د بعثت نه مخکې وي لکه لا بعثت یعنی هغه اعلان نبوت لا نه دی شوی او حضور صلی الله علیه وسلم به چې دی په غار حرا کې به ډډې تشه ځان لکه تخنصي فی غار حرا کنه عبادت لپاره به غار حرا ته ته که دغه وي یا د دې نه وروستو بعثت نه نو دا ټول په سنت کې چې دی نو څه کېږي دا راځي دې ته سنت ویل کېږي دغه حدیث چې کوم دی دا د حدیث ته تعریف دا اصول الحدیث په صفحه نمبر 19 کې دا ذکر کړی دی او دا چې دی نو په دې سنت دا تعریف چې دی دا بیا دا هر فن علماء کرامو په ځان نه ځان له بیا د دې سنت تعریف دی خدا یاد ساتي د سنت تعریف بیا ځان نه محدثینو خدغه تعریف کو سنت کی یہ تعریف محدثین کرام کے نزدیک ہے دغه تعریف چې ما تاسو ته کوم وخت وی چې هغه کار چې د رسول الله علیه الصلاۃ والسلام مبارک نسبت وی که قول وی که فعل وی که تقریر وی که صفت خلقیه که خلقیه وی یا سیرت مثال په تور باندې سیرت وی برابر خبر کده بعثت نه مخکې وی کده بعثت نه وروسته وی لکه تاسو ته اوس حدیث مبارکو کې دا راځي پیغمبر علیه السلام بچی دینو غار حرا ته تول ته عبادت کو بیا دار هغه وحی دغه حدیث بیا ټول پکې ذکر کیږي دغه دین بیا آغاز وشي دیگر فنون کے ماہرین نے سنت کی تعریف اپنے فن کے مطابق کی ہے د نور فنون ماہرین چې دے د سنت تعریف د خپل فن مطابق کړي دي اس کی وجہ یہ ہے د دې وجہ دادا چې د خپل فن مطابق تعریف کړي دي وجہ دادا کہ سنت ہر فن کے اعتبار سے اپنے الگ مفاہیم و اغراض کی حامل ہے چې دا سنت چې دی نو دا د هر فن په اعتبار سره خپل جدا مفاهیم او اغراض دا اغراض چې دی نو د سوي د حامل وي یعنی معنا دا چې دا ځان له خپل مفاهیم او اغراض وي هغه فن کې هغه فن په اعتبار سره جس کا صاف مطلب یہ ہے کہ سنت اپنے دامن میں بہت وسعت رکھتی ہے دا دې مقصد مطلب دا دی چې دا سنت چې دی خپل دامن کې دا یعنی ډېر وسعت لري فراخی لري سنت کے مفاہیم کو سمجھنے کے لیے مختلف ماہرین فن کی تعریفات ملاحظہ فرمائی د سنت د مفاهیمو باندې د پوهېدو لپاره د مختلفو فنونو د ماهرینو د تعریفات چې دی نو دا تاسو ملاحظه کړئ فقهای کرام کې نزدیک سنت د فقهای کرامو په نسبت باندې چې دی نو سنت اوس دا څه ته هغه دا دی چې ما اضيف الى النبي صلی الله علیه وسلم ولا يكون من الفرائض والوجوب ګوره سنت څه ته وایي چې دا هغه اضافت رسول الله صلی الله علیه وسلم مبارک ته کړی شوی وي او دا چې دی نو ولا يكون من الفرائض والوجوب دا د فرایض او د وجوب نه دی په دې خبره پوه شئ فقهای کرام دغه تعریف کوي سنت داغی پر نسبت دغه تعریف دی جس کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہو اور وہ فرائض اور واجبات میں سے نہ ہو دے ترجمہ شوا یعنی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم جب فرائض و واجبات کے مقابلے میں آئے تو اس کا مرتبہ تیسری جگہ آئے گا یعنی د سنت د نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د فرایض او د واجباتو
په مقابله کې راشي نو بیا به د دې دریم نمبر مرتبه به په دریم ځای باندې وي. څه معنا؟ فرایض، واجبات، سنن وایو که نه؟ نو دا یو دوه دریم دا فرایض شو، واجبات شو او بل سنن شو. ښه ترجمه یې څه ده؟ تاسو ګورئ دا خبره چې کوم دی نو اوس کوي پھر فرض یعنی لاول به چې کوم دی نو فرائض بھی پہلے فرض پھر واجب پھر سنت. جس طرح کہ مسواک سنت ہے، مسواک سری مسواک سنت تھی، یعنی معنی دا ده چې فرض او واجب نه دی، ویتر واجب دی سنت نه دی. ویتر او دا بل پس خو تاسو ته آسان دی چې هغه خو لکه مونځ چې دی نو مثال دا پنځه وخته مونځ دا فرض دی نو دا واجب او دغه نه دي څه ورته وایي سنت نه دي. نو دغه مقابله کې راغی نو دریم نمبر بیا د دې ځای دی لکه څنګه چې تاسو چې مسواک څه دی دا سنت دی نو فرض او واجب نه دی. دغه بیا ځان نه مسله چې دا مسواک د اودس سنت دی او که د لمانځه سنت دی. په دې خبره پوه شئ چې د لمانځه سنت دی او که د اوداسه سنت دی. زموږ د احنافو په نسبت باندې دا د اودس سنت دی. ښه پوه شئ. او د نورو اهل ظواهرو غیرو حنابلو د هغې په نسبت باندې چې دی نو دا د لمانځه سنت دی. د هغې چې لمانځه ته ودرېږي نو بس زر زر به سنت وي جیب کې به دغه ور واچي. تاسو به کتلي که نه د هغې ځکه داسې کوي. ښه او زموږ خلک خو چې دی نو بس په اودس په وخت کې کار وکړي او هسې دم داسې په کار دا دی چې ځکه چې اوس که دغه وخت کې مسواک کوي وینه راله جو بس هغه دی به د خولې د صفایۍ خبره کوي په منځ کې د نور څه کوي چې وینه به پکې راشي. خو اختلاف پکې دغه دی. بس تاسو وګورئ دا خو د فقهای کرامو په نسبت باندې د سنتو تعریف علماء اصول فقه کې نزدیک سنت د علماء اصول فقه په نسبت باندې چې دی نو سنت ما اضيف الى النبي صلى الله عليه وسلم من قول او فعل او تقرير الذي يكون دليلا لحكم الشرعي. دا بیان ساتي د علماء او د اصول فقه په نسبت باندې سنت چې کوم دی نو دا څه دی هغه دی چې اضافت وکړي شي رسول الله علیه السلام ته د قول یا د فعل یا تقریر هغه چې دا دلیل وي د پاره د حکم شرعي. دې خبره پوه شئ حکم شرعي د پاره دلیل وي. تاسو وایئ که نه چې دغه دلایل د شریعت څو دي نو بیا وایي څلور دي که نه هلکه یو قرآن دی یو سنت دی یو اجماع دی یو قیاس دی. نو دا وګورئ دې دلته دا خبره کړې ده الذي يكون دلیلا لحکم شرعي هغه چې دلیل د پاره د حکم شرعي وي که هغه فعل وي که هغه قول وي که هغه تقریر وي. هر یو چیز ایسا قول و فعل یا تقریر جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف منسوب ہو جو حکم شرعی کے لیے دلیل بنے. داسی قول یا فعل یا تقریر چې د نبی صلی الله علیه وسلم مبارک طرف کې نبی صلی الله مبارک طرف ته منسوب وي او چې هغه د حکم شرعي د پاره دلیل وي. دې دا د چا په نسبت تعریف شو سنت د علماء د اصول فقه په نسبت. یعنی علماء اصول فقہ کے نزدیک سنت وہ ہے جو شرعی احکام کے لیے دلیل ہو. اوس د علماء د اصول فقہ په نسبت باندې سنت هغه دی چې هغه د شرعي احکامو د پاره دلیل دی. اگر وہ دلیل نہ ہو تو سنت نہ ہوگی. څنګه که دلیل نہیں داغی په نسبت بیا دا سنت نہیں. اس سے ہر وہ روایت نکل گئی جو احکامات شرعیہ سے تعلق نہیں رکھتی. شاید احکامات شرعیوں سے تعلق نہیں
نو د دې نه هغه روایتونه ووتل د سنت د تعریف نه په نزد د علمای اصول فقه هغه روایتونه تی ووتل هغه چې کوم د احکام شرعیو د پاره دلیل جوړیږي جدا پکې داخل شو تاسو ته وی چې د هر فن د پاره دي ځان نه شکل اوس تاسو ګورئ لکه مثال په تور باندې چې کوم روایتونه کوم د حضور صلی الله علیه وسلم قول فعل یا تقریر چې هغه د احکام شرعیو دلیل جوړیږي لکه مثال د هغې داسې شو جس طرح کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا لا ضرر ولا ضرار لا ضرر ولا ضرار فی الاسلام کنا لا ضرر ولا ضرار ان دا سنن ابن ماجه دا حدیث ذکر کړی دی 2301 نمبر حدیث دی نہ نقصان پہنچائے جائے اور نہ نقصان اٹھایا جائے نہ ضرر شتا بل تمام ضرر نہ ورکے او بل بسم لگے نہ با نقصان چکم دے نو جتول پکار اس دا حدیث مبارک یہ روایت علماء اصول فقہ کے ہاں اصول فقہ کے ہاں اصول کی حیثیت رکھتی ہے دا حدیث چکم دے دو دا اصول فقہ دا علماء پر نسبان دے دا اصول حیثیت کری جس کو انہوں نے قواعد فقہیہ میں شامل کیا ہے لہذا یہ علماء اصول فقہ کے نزدیک سنت ہے یہ خبر پوچھ دا سے مثال بطور لکا اسو البینۃ علی المدعی والیمین علی من انکر کتاش دا حدیث سنت تے چا دا اصول فقہ علماء پر نسبت اس دا چیرہ دا غب کر آگلی چتا بس عام سے فضائل وغیرہ کی ذکر دی نو آغا بیا دا اصول فقہ علماء پر نسبت سنت دے دا محدثین پر نسبت سنت دے تاسو گورے گا خلق کوئی کنوی اختلاف امتی رحمت اختلاف دا امت زما چھ دے رحمت انو بدغا دا علماء کرام چھ گن را جمع شد یو طرف نو بل طرف نو سوکی پا یو دا نوالی سوکی و بل طریقہ سوکی و بل ناغا کوری موشی دی خبر پوش شد ہاں اس سنت کے اطلاقات دا دی سنت اطلاقات چکم دی چھ دا دی سنت دا اطلاق پس سبانی کی گی استاذ گورے سنت کے اطلاقات کس کس پر ہوتے ہیں یہ بیان کرنا بھی فائدے سے خالی نہ ہوگا ملاحظہ فرمائیے دا سنت دا اطلاقات چلے پس سبانی کی گی نو دا دی بیانم چلے دا فیدین خالی نہ دے وہ اتاسو ملاحظہ کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مبارکہ پر سنت کا اطلاق ہوتا ہے رسول اللہ علیہ السلام کو سیرت مبارکہ باندې د سنت اطلاق کی سنت فرض اور واجب کے مقابلے میں سنت فرض اور واجب کے مقابلے میں آتی ہے دا سنت چکم دے نو دا فرض او د واجب په مقابله کې راځي لکه تاسو مخکې خبرو دلته خو د اطلاقاتو کې دا ذکر شو سنت بدعت کے مقابلے میں بھی آتی ہے سنت د بدعت په مقابله کې راځي بدعت دا ګوره دا کم بدعت سیئه چې دي دا چونکه رافع للسنوي نو د سنت مقابله کې دا راغی الگ آغا خبر آغا کار چې آغا د سنت تپار رافع وي نو دیتا سوئی دیتا بدعت وي نو دغه بدعت چې شنو دا د سیئه شي کنه او دی کنه اوس که آغا رافع لسنت نی تاسو ګورئ څومره کارونه داسې دي چې آغا به بدعت حسنه یي رایج وي رافع لسنت نه دي لکه مثال په طور باندې عمر فاروق رضی اللہ عنہ مبارک چکم دے فرمائلیو چھے دا تراویح مبارک
چې نعمت البدعة هذه دا یعنی ښه بدعت دا تراوی دا ښه بدعت. اوس هغه چې دا کله دغه ولیده چې عمر فاروق رضی الله عنه مبارک داسې هغه خلک ولاړ دي په دغه پسې قاري صاحب پسې دی راغی نو دوی وایي چې نعمت البدعة هذه. اوس دغه دی بدعت حسنه اوس دا رافع لسنت خو نه دی که نه، بلکې دا کله کله هغه سنت چې کوم دی نو هغه مړ شوي وي، هغه قابل د عمل نه پاتې شوي، لکه خلکو هغه عمل پې ترک کړي وي داسې ووایي ترک د عمل پې راغلي. نو کله کله دا چې هغه عین سنت چې هم دي شي دغې ته هم یا چې کوم دی نو اطلاق پې راځي، او کله کله دا چې هغه مقوي لسنت وي. اوس تاسو ګورئ نبي اسلام مبارک تراوی وکړې بیا یې پرېښودې. اوس دغه چې کوم دی عمر فاروق صاحب د دې چې کوم دی نو دغه وکړو چې په قاري پسې خلک ودرول، نو دغه دی بیا ورته بدعت وي. نو معنا دا ده چې هغه د هغې سره خلاف قرآن نه دی که نه، نو رافع لسنت نه دی، نو ځکه بدعت حسنه دی. دې خبره پوه شو. داسې تاسو وګورئ لکه مثال په طور باندې دا اعراس چې کېږي نو دې ته بعض علماو بدعت ویلې دي، خو یاره بدعت حسنه ورته ویلې دي، لکه عبدالحی لکنوي وغیره عرسونه. مطلب دا دی چې بدعت حسنه دی یو ښه طریقه مشایخو رایجه کړې ده چې په هغې کې ډېرې فایدې دي، خو رافع لسنت نه دی چې ګینې په دې باندې یو سنت د هغې رفع راغله، بلکې هغه مقوي دپاره د سنت ګرځي چې نبي کریم علیه السلام فرمایلی دي. نبي کریم علیه السلام مبارک فرمایي چې اذکروا محاسن موتاکم، نو هغه اذکروا محاسن موتاکم دا حدیث مبارک چې دی حدیث قولی دی. اوس څنګه به یادو؟ لکه زه به یاد کړم چې لکه فلاني صاحب چې ډېر ښه سړی او فلاني ډېر ښه سړی او داسې داسې او چې دا سمه ګڼه ګوڼه جوړه شي او دا جوماتونه هم ډکي او دا صحنونه هم ډکي او کله کله چې دی پنډال ډکي دغه او د اولیاو تذکیرې کېږي، نو دغه اذکروا محاسن موتاکم باندې په هغه تبه طریقه عمل شوی. قرآن منع نه ده کړې، نه پکې سنت منع کړې ده، نه د قرآن سره ټکراو شته دی، نو څه چې رافع لسنت نه وي. ښه داسې تقریبا دا ټول کارونه چې دا کوم د اهل سنت بعضې معمولات چې کوم دي چې خلک ورته بدعت وي، نو هغه چې که بدعت شي نو بدعت حسنه کې به راځي او هغه چې دی داسې وي چې موجب د ثواب وي. دې خبره پوه شو که ښه. اوس لکه دعا پس سنتونه مثال په طور دا د اهل سنت و جماعت په معمولاتو کې دا روانه ده، دا یو ښه طریقه رایجه ده. لکه جميله اوبه راوړه او نور فکر کوه چې مې دغه وکړه چې دا نو غرض مې دا دی لکه دعا بعد السنت. اوس یاره څوک وایي دا پیغمبر علیه السلام نه ده کړې او دا ټولې خبرې، نو عدم فعل خو دلیل نه دی، عدم فعل دلیل نه دی. اوس بای که دغه ځای کې نبی کریم علیه السلام منع کړي او یو سړی بیا هغه کار کوي، نو دا دغه سنت یې رفع کړي. پوه شوې؟ اوس دغلته کې په دې باندې څه داسې دغه نه دی وارد چې مثال شریعت کې چې هغه پې د هغې رفع پې راځي او یا چې په شریعت کې پې څه زیادت او یا کمی راځي. په دعا باندې الله پاک یو حکم کړی دی او دا یو ته نه دی ویلي چې ته په دې پسې کوئ او په دغه پسې مه کوئ، سنتو پسې مه کوئ، ګینې فرضو پسې کوئ، دا یو سره نه دی ویلي. چې کوم ځای کې سنت په فرضو پسې سنت دی نو هلته کې دعا کوه، هغې نه څه منع نشته. خو چې کله کومو فرضو پسې سنت وي نو بیا څنګه چې فقهاو لیکلي دي چې مثلا لکه عالمګیري هم لیکلي که څوک مثال په طور سنت ادا کړي سنتو نه پس بیا دعا کړي دا جایز ده. داسې دي علماء کرامو په دې دغه کړي نو یاره دغه ځای کې څه رافع لسنت شی نشته. دې وجې نه چې دی
वही सुन्नत बिदअत के मुकाबले में भी आती है। दा में गरज करेगी। सुन्नत का इतलाक सहाबा किराम के तामुल पर भी होता है। द सुन्नत इतलाक द सहाबा किराम पर तामुल बांधे जो अमल सहाबा किराम करी आगे बांधिम की लका हदीस के रागली अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतिल खुलफाए राशिदीन अल महदीयीन। दा हदीस मुबारक चिकम दे दा शिफा शरीफ की पर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 9 बांधे उम्दा हदीस मुबारक था। नंबर 5 रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित अमर को भी सुन्नत करार दिया गया है। द हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिकम अमर साबित हुई आगे तम चदेनो सुन्नत वेली की। सुन्नत को हदीस के मुतरादिफ भी करार दिया गया है। सुन्नत द हदीस मुतरादिफ हम चदेनो दा करार करे शवे दे च दा सुन्नत चदे दा हदीस मुतरादिफ थे दे इतलाक पागी की और आगे इतलाक पदी की। अगर उस तो बताओ उस तदरी को गमा दे दा सेवजे की बदगराशी पागे बताओ इंशाअल्लाह सरखलाशी उस हदीस और सुन्नत में गोरे दी दगे की ख्याल कवे चाहे गदा दे योबल सर मुतरादिफ हम दी नो हदीस और सुन्नत पर मीन्स के फर्क से दे उस दा खबरा याद साथे हदीस और सुन्नत में फर्क दरजबाला तारीफात व इतलाक़ात में सुन्नत के मुख्तलिफ मफाहीम व अगराज वाज़े हैं। दामख की चिकम तारीफात व इतलाक़ात पदी की द सुन्नत व मुख्तलिफ मफाहीम व अगराज दा वाज़े हैं। मुहद्दिसीन के नज़दीक सुन्नत हदीस के मुतरादिफ है। तो मुहद्दिसीन पर निस्बांदे हदीस और सुन्नत दा देवबल सदी मुतरादिफ थी। अलका फुकाहा के नज़दीक फ़र्ज व वाजिब के मुकाबला में है। तो फुकाहा पर निस्बांदे चिकम देन सुन्नत और हदीस ए दादा चिकम दे तो फुकाहा पर निस्बांदे फ़र्ज और वाजिब पर मुकाबला की दाराजी और द उसूलियीन पर निस्बांदे उस उसूलियीन के नज़दीक जिससे अहकाम शरइया साबित हो वही सुन्नत है। कमा खिता सुन दो उसूली फ़िक़्ह उलमा चिकम दी दागी पर निस्बांदे कि द कम ना द कम दागन चिकम दे नो अहकाम शरइया साबित ही गिनागे तो सुन्नत हुई। इससे ये बात आया हो गई कि सुन्नत को मुतलकन हदीस के मुरादिफ करार देना दुरुस्त नहीं। द दीन दा खबर वाज़िह शुआ च द सुन्नत मुतलकन सुन्नत द हदीस मुरादिफ च दे दा दे त मुरादिफ द दगो च दे द हदीस वाइल दी सुन्नत दा सही नहीं। हाँ माहिरीन फन के की तरफ मंसूब करके सुन्नत का मफहूम मुतय्यन किया जा सकता है। आंख चरता कि कम माहिरीन विफद फन के आगी ते मंसूब क्यों द सुन्नत मफहूम चले दा मुतय्यन क्रीश दा बिल्कुल सही ना। यानी मतलब दा दे माहिरीन फन तरफ तचिकम दे च मंसूब क्रीशी और द सुन्नत मफहूम मुतय्यन क्रीशी नो असल शेदाद दसी मसलन मुहद्दिसीन किराम के नज़दीक सुन्नत हदीस के मुतरादिफ हो सकती है। द मुहद्दिसीन निज़बान ने दा सुन्नत चदे दा हदीस मुतरादिफ की निश लेकिन दीगर माहिरीन के नज़दीक हदीस और सुन्नत में फ़र्क भी वाज़ेह है। द नूरो माहिरीन चिकम देनो पर निस्बान दे उलमा पर निस्बान दे चागा द मुहद्दिसीन गैर दी फुक़हा दी उसूल फ़िक़्ह वाला उलमा दी के फ़र्क वाज़ेह है। और दा हिस्सा चिकम देनो दा आग दे के चिकम देनो चिकम बयान शुद्ध पूरी दा सुन्नत को हदीस के मुतरादिफ भी करार दिया गया है। अगर शपक इतलाक़ात सुन्नत इतलाक़ात चदी पर सबा की द शपक द जिक्र शुदा
دا جاذب النظر فی علم اصطلاح الحدیث والاثر دغه کتاب کې چې دی نو د دې غراغلی دی ذکر ان کا کہنا ہے نچا دا علماء کہ سنت کبھی ضعیف و موضوع نہیں ہوتی سنت دا یاد ساتے دا دغ علماء نچا چې تاسو ګوري دا علماء کرامو د دې علماء ماهرینو په نسبت باندې دی وایي کنه چې سنت چرته هم چې دی ضعیف او موضوع نه وي سنت چرته هم ضعیف او موضوع نه وي کیونکہ سنت زکا ضعیف او دغه نه وي چې بزرګا چې کله دا سنت چې ثابت شي نو بیا سنت وي مری خبره تاسو ځان پرېږئ ها سنت چې ثابت شي نو سنتي نه خو چې سنت کله ثابت شي نو بیا سنتي نو چې سنت شو نو دا بیا ضعیف او موضوعي نشي کېدلی دا یاد ساتئ سنت او جبکہ حدیث ضعیف و موضوع بھی ہوتی ہے دا حدیث چکم دے دا ضعیف ہوئی او دا موضوعی ہوئی وہ شکل حدیث اطلاق دا حدیث مانے اطلاق دا ضعف راضی چی دا ضعیف حدیث دے او دا موضوعی حدیث دے اور سنت دا سیدے چی دا چکل او شیز سنت ثابت شنو بیا و تسنگتو ویلی شی چی دا موضوعی دی یا چی دا ضعیف دی لکه چې دا خو بیا د چا قولو د چا سنتو نو اوس هغه ثابت شوي دي نو علي ورته دا سنت ټکي نوم یې ښودی شوی دی نو بیا ورته څنګه ضعیف وایي بیا ورته څنګه چې کوم دی موضوعي وي په دې خبره تاسو پوه شئ چې دغه ځای کې لږ باریکي شته ښه سنت کا تعلق فعل سے ہے ګورئ دا سنت تعلق دا فعل سره دی جبکہ حدیث کا تعلق قول و فعل و تقریر سے ہے دا خبر ہم یاد ساتھ سنت تعلق چه دی نو دا فعل سره دی او دا حدیث تعلق دا قول فعل و تقریر طول سره دی محدثین کرام کا کہنا ہے کہ جب یہ بات طے کر لی جائے گی کہ سنت کو حدیث کے مترادف قرار دے دیا گیا ہے تو پھر اس میں فرق کی ضرورت نہیں پڑے گی محدثین کرام وہی چې کله دا خبره طے کړی شي او د سنت چې کوم دی دا د حدیث مترادف وګڼل شي نو بیا دې کې فرق ته ضرورت نشته بیا یو شی شي جو حدیث ہوگی وہی سنت ہوگی کہ کم شے حدیث ہوئی نا سنت لیکن مترادف شکل ہے اور جو سنت ہوگی وہی حدیث ہوگی کہ کم شے سنت ہوئی نا حدیث ہوئی نہ دیکھے دا ہوئے چاہلے کا ہر حدیث چکم دے نو سرے ہر حدیث سنت تے اور ہر سنت حدیث تے اس پر کیا لگا رانی نو دی کې هغه تاسو وایي که نه دی دغه کې چې هغه د نسبت په څلور قسمه باندې دی نسبت چې کوم دی د تساوي دی نسبت چې دی د تباین دی نسبت د عموم خصوص مطلق دی او نسبت د عموم خصوص من وجهین دی نو دغه دی کې د دې په دې دواړو په دې منځ کې کوم نسبت شو نسبت د تساوي شو نسبت تساوي شو چې هر حدیث سنت شو هر سنت حدیث شو په دغه ډول باندې ها گورے ایسی چیز کو سامنے رکھتے ہوئے محدثین کرام نے اپنی حدیث و علم حدیث پر مشتمل کتب کا نام سنت کے نام سے رکھے ہیں دا دی وجنا دا هغه چې کوم دی مخې ته دا چیز خېری محدثین خپل د حدیث او د علم حدیث مان مشتمل داغي کتابونو نمونه چې کوم دي د سنت په نوم باندې یې خوندلې دي لکه مثال په تور باندې نمبر 1 السنة
لابن ابي عاصم السنت بدین باندې سنت په نوم باندې ابن ابي عاصم کتاب لیکلی السنت لابي بکر الخلال یا خلال خیزا. نمبر 3 الرسالة المستطرفة لبيان مشهور كتب السنة سنة المشرفة لمحمد بن جعفر القطاني. دا محمد بن جعفر القطاني کتاب چې دی هغه څه شی دی السنة المشرفة الرسالة المستطرفة لبيان السنة المشرفة. نمبر 4 السنة ومكانتها التشريع الإسلامي للسباعي. السنة ومكانتها التشريع دا بدین باندې السنة ومكانتها التشريع اچھا تشریع الاسلامی للسباعی کتاب بدین باندې. نمبر 5 حجیت السنہ کے نام سے کئی محدثین کرام نے کتب تحریر کی ہے. ټول بلال هغه په دې کې راځي کنه لکه ته چې لکه سنن ابن ماجه او سنن ابن داود او سنن ترمذی او کنه اسی په ځا ټول سنن په هغه باندې راغلي کنه. ها اوس ګورئ اس سے معلوم ہوا کہ محدثین کرام نے سنت و حدیث کو مترادف المعنی بھی قرار دیا ہے. کله کله الفاظ مترادف معنی واحد ہے کله دا چې کوم دی نو دا سیم شوی جو وہ حدیث کے مترادف المعنی بھی قرار دیا ہے. محدثین کرام چې دی سنت و حدیث دا مترادف المعنی هم چې دی نو ګڼي. اس میں بھی شک نہیں کہ بعض ائمہ حدیث سنت و حدیث میں حدیث سنت و حدیث میں یعنی مطلب دا چې بدی کې شک نشته چې بعضی ائمه د حدیث چې کوم دی د سنت او د حدیث په منځ کې فرق کړی دی. چا په کې فرق کم کړی دی ښا دا خو چې فرق کې نه نو دا شي او چا ځینې علماء په کې فرق کړی دی لکه عبدالرحمن بن مهدی دا قول دی. عبدالرحمن بن مهدی دا قول کړی دی چې الثوری امام فی الحدیث. ګوره سوی الثوری سفیان ثوری الثوری امام فی الحدیث والاوزاعی امام فی السنة ومالک امام فیہما. مرقات المفاتیح لملا علی القاری ملا علی قاری سے کتاب مرقات المفاتیح کی د مشکات شریف شرح پائی کی په لومبني جلد کی په شلمه صفحه دا د عبدالرحمن بن مهدی سے قول ذکر کړی دی چې سفیان ثوری سے وہ دا په حدیث کی امام دی حدیث امام فی الحدیث. امام اوزاعی سے بھی خودل دی چې امام فی السنہ دے په سنت کې امام و مالک امام فیہما او امام مالک رحمۃ اللہ په دوانو کې امام دی. دا خبره ذکر کړه. ها اوس ګورئ نو غرض دا دی اور بعض نے اس کا جواب دیتے ہوئے کہا ہے کہ دا خبر عبدالرحمن بن مہدی سے دا قول وکړو نو بعض علماء د دې جواب ورکړي دی ویلي دي سے ویلي کہ یہاں سنت سے مراد فقہ ہے. چې دلته کې د سنت نه مراد چې کوم دی نو څه شی دی بزرګانو فقہ دا فقہ و څه شی دی فقہ شریف ده. ها امام اوزاعی و مالک دونوں حدیث کی نسبت فقہ میں زیادہ معروف ہے. امام اوزاعی و امام مالک دوانه چې دي د حدیث په نسبت په فقہ کې زیات معروف و مشهور. بہرحال حدیث و سنت میں فرق واضح ہے
ये सिर्फ इसी सूरत में मुतरादिफुल माना हो सकते हैं, यानी पदग की दा चिकम दे मुतरादिफुल माना की रीश जब इस्तिलाही तौर पर एक दूसरे का नाम हदीस या सुन्नत रख लिया जाए। कल च द यौ दो दबल नुम च द हदीस द सुन्नत नुम वर्की और द सुन्नत द हदीस नुम वर्की नो पदग सूरत के मुतरादिफुल माना की। उस सूरत में साहिब किताब को वाज़ेह करना होता है दगी पदग सूरत के बाद चिकम सड़े किताब लिखी नो अगल पारा दा चिकम दे नो वाज़ेह कौल पकारी चिदा सुन्नत थे या दा हदीस थे कि यहाँ हम सुन्नत को हदीस के मुतरादिफ करार दे रहे हैं। चमुंग दलते कि दा सुन्नत दा हदीस बराबर मुतरादिफ चिकम दे नो मुंग दा हदीस बराबर खड़े दे और न शुकूक शुबहात बाकी रहेंगे। लेकिन चिकले दा से नहीं तो सड़े किताब वाला दा वो नो दा हदीस द सुन्नत मुतरादिफ दम गर्जौले दे या दा हदीस सुन्नत या सुन्नत द हदीस नो बिया बगी दा शक शुबहात विगवरे खा दाव पकी बाकी या फिर साहिब किताब का अमल बता देगा या द साहिब किताब च दे नो अमल बता खबर कारकई वही बचिया कि इसने सुन्नत के माने में लिया है चिद सुन्नत पर माना कि चिदेनो दा हदीस से सुन्नत पर माना बांधे गस्त लगे। इमाम अब्दुर्रहमान बिन महदी के कौल के ज़िमन में द अब्दुर्रहमान इब्न महदी द कौल पर ज़िमन के शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी रहमहुल्लाह का एक कौल काबिल मुताला है। इमाम अब्दुर्रहमान बिन महदी द कौल पर ज़िमन के द शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस देहलवी यो कौल दा काबिल मुताला दे। आज ताज़ तेदा खबर कड़ी दा कना दे दग की दे निसाब की दा वही दी चेल का पदी तखस्सुस फिल हदीस की फलाने किताब दा हुज्जतुल्लाह अल बालिग़ दा शाह वलीउल्लाह से भी याद कड़ी दा बदहर यो किताब खपल नंबर राजी पागे के बा दागे ने बराबर खच कमजे रागस्तल या बरागस्ती की इंशाअल्लाह दलता वही इसको पढ़ना चाहिए। नागवई चागा दाद सलफ इस्तिंबात मानी व फतावा के एतबार से दो ग्रोह थे। सलफ चले द इस्तिंबात द मानियू और द फतावों पर एतबार से दो ग्रोह दी यानी कम उलमा चे सकई कम उलमा चे इस्तिंबात द मानियू कियो यानी फतावी फतवी वर कई दगा उलमा दो दगा की तकसीम दी दगा एतबार से दो ग्रोह दी दो किस्म शो। एक ग्रोह कुरान और हदीस और आसार सहाबा को जमा करता यो ग्रोह बदा चलको जो कुरान और हदीस और आसार सहाबों में जमा कवल और उससे इस्तिंबात करता और आगे ने गए इस्तिंबात को ये मुहद्दिसीन का तरीका था। दगा ग्रोह चली देखी बिया द मुहद्दिसीन दगा तरीका वा अहादीस कुरान हदीस और आसार द सहाबा दा में जमा कर नदीन में इस्तिंबात करो। दूसरा ग्रोह उन कवायद कुल्लिया का इहाता करता जिन्हें अइम्मा की जमाअत ने मुनक्काह किया था यानी द्वेम ग्रोह बदा चलको कवायद कुल्लिया आगा कवायद कुल्लियो इहाता में कवल कम छे अइम्मा किराम आगा जमाअत चकम देनो आगा वज़ाकड़ी दी आगा चकम देनो दागी तनक़ीह करेगा। और जब कोई मसला उसरा शेखा और जब कोई मसला दरपेश होता तो ये हजरात उसका जवाब उन कवायद से हासिल करते दागे कवायद में दागी जवाब चकम दे हासिल हो। ये फ़ुक़हा किराम का तरीक़ा था दादा अच्छा तरीक़ा फ़ुक़हा किराम बदा चक्का चाही बकमा कवायद कुल्लियो चकम उलमा किराम वज़ाकड़ी दागी और मुनासबत सर बच दे पागी में हाथा कवला आगे बांधे बहुत हाथवा दागी जवाब में द मसले दागी पर ना के हाँ
खजी बाज सलफ पर पहला तरीका गालिब था बाज़ सलफ सालिहीन उलमा किराम बाندې دا لومبني طریقه غالب و چې کوم قرآن او سنت او قرآن او حدیث او آثار به جمع کړي هغه په دغه په بعضي علماء باندې دغه طریقه په بعضي اسلاف باندې غالب و تاسو کوئی شک اور باز پر دوسرا په بعضو علماء باندې دویمه طریقه چې کوم دی نو دغه غالب و چې د قواعد کلیون به دا مسئلے جواب میں قواعد کلیوں زمین کے داغی پر انا کی کہوں چونکہ امام مالک کے نزدیک سنت کی تعبیر ان قواعد سے ہے جو اہل مدینہ کے ہاں ثابت تھے اس لیے وہ کہتے ہیں سنت جس کے سلسلے میں ہمارے ہاں کوئی اختلاف نہیں ہے تاسو ګورئ دا دویمه دغه چې کوم دی بعض علماء په دویمه دغه دغه کوي چونکې امام مالک رحمت الله علیه په نسبت باندې د سنتو تعبیر په هغه قواعد باندې داغه قواعد نه چې هغه اهل مدینه په نسبت باندې ثابت وي هغه قواعد د دې وجه نه چې دی نو هغه ویلي چې سنت جس کے سلسلے میں ہمارے ہاں کوئی اختلاف نہیں د سنت چې داغه په سلسله کې زموږ په نسبت باندې سره اختلاف نشته دا چونکې داغه قواعد داغه په مطابق باندې وضع د اهل مدینه په دغه باندې هغه مبارک وي دي کې څه اختلاف نشته ہاں عبد الرحمن بن مہدی نے اسی بنا پر یہ اصطلاح وضع کی کہ سوری ابواب فقہ کے ہر باب سے متعلق احادیث و آثار کا استحضار رکھتے تھے اور عبد الرحمن بن مہدی د دې په بنا باندې دا اصطلاح وضع کړی دي چې دا سفیانی سوری سے بس چل کو دا ابواب فقہ د فقہ چې کوم ابواب دي دا هغه دا ہر باب سره متعلق به احادیث او آثار چې دي هغه به مستحضر لرل هغه ورته مستحضر اور اس کے مطابق فتوا دیتے تھے چې کله وسغرا نو فتوا به داغي په مطابق ورکول اوزاعی ہر باب فقہ میں سلف کے قواعد کی معرفت رکھتے تھے امام اوزاعی دو ہر باب د فقہ چې دی باقي کې د سلف صالحین د قواعد او معرفت چې دی هغه لارو داغه مطابق باغ فتوا ورکول چا امام اوزاعی اور امام مالک رحمہ اللہ دونوں کے جامع تھے اس کے مطابق فتوا دیتے تھے امام مالک رحمت اللہ علیہ د دوانو چې دی جامع او هغه قواعد ورته مستحضر داغه معرفت ملرو دو دا دغه چې کوم دی نو د احادیثو قرآن او د حدیث چې کوم دی دغه استحضار متحصل او استحضار تو یعنی معنا دا مو ته مستحضر نو د هغې دواړو لحاظ به کو د دې وجې نه چې دی د هغې په مطابق به څه کوله فتوا ورکړه چا امام مالک امام عبدالرحمن بن مهدي صاحب ځکه وویلې چې ومالک امام فیهما امام پدوانو کی امام مالک سے پدوانو کی چکم دے نو سدے ناغے یعنی امام دے خواہ دا اس گورے المسوی من حدیث الموطا صفحہ نمبر 15 معنی دا لغا چکم دے نو دا دغنا نکل کردے دے دا شاہ ولی اللہ سے دا قول او دارنگی وصول حدیث دغا 47 نمبر صفحہ باندے دا ذکر کری دی چونکہ ہاں اس پتی کی دا دیزے پوری خدا سبق چکم دے نو اگر تراور سے دیزے پوری اس پا المرفوع دا مرفوع ذکر چکی گی ہے نا نپاگے کی مانا سے مختصر غونته د مرفوع په حواله باندې دغه را نقل کړي دي نو استاد خوخه دا کوي چې دی وایو کوي چې اوس څنګه خوخه
زه خو ته تم ګورم دی اوس مې دې ته وکتل ځکه مې خبره وکړه کني ما خو شروع پکې کوله دا د دې ځای نه وروسته چې کوم دی نو اوس هغه مرفوع حدیث د مرفوع بیا چې کوم دی تعریف پوه شوې او دارنګې د مرفوع لغوي اصطلاحي معنی بیا چې کوم دی نو دا مرفوع د دې اقسامو بیا د اقسامو چې کوم دی د مرفوع د هر یو مثال دا به انشاءالله تاسو ته مخې ته راځي الله پاک یو یهود په موږ تاسو رحم وکړي درود پاک شي صلی الله علی آل سیدنا محمد وبارک وسلم علیه صلاة دائمة مقبولة تؤدي بها أن حقه الذي من کریم ربا زمونږ ټول رضا شي مونږ تقصیرات مونږ معاف ټول جانو خیرونه راته نصیب کړي اخر خاتمه زمونږ ټول په ایمان کې پروردگار علم زمونږ په کمزوري حال رحم الله پاک جل جلاله زمونږ ګناهونو د عفو کلم راکړي الله پاک چاته څه قسمه مشکلات دي اقارب ته خدای جل جلاله زوتا یا الله جو دوستان ته الله پاک د مشکلات حل کړي نور چې دی خدای پاک جل جلاله خیرونه برکتونه ټول ته شامل دي دنیا مو خسته کی اخر مو خسته کی حشر مو خسته کی نشر مو خسته کی د دوه جهان سردار مبارک شفاعت عظما مو ټول تر نشي خیر خاتمه زموږ ټول په ایمان کې زموږ د اسلافو خدای جل جلاله د اکابرینو یا الله زموږ استادانو مشایخ د ټولو اکابر خو درجه بلند دي الله پاک هغه خاص فیضات باندې مستفید ګرځو دنیا هم خسته کې اخر هم خسته حشر هم خسته کې نشر هم خسته فلسطین د مسلمانانو مناصر مددگار شي دغه چې کوم زموږ په دې وطن کې دا کوم معمره پیښه ده کریم خدایا ظالمانو ته د ظلم سزا ورکړي او الله پاک جل جلاله هغه مظلومانو باندې په زړه د رحم پټه ولګي دغه وینو په بدل کې خدای جل جلاله موږ په دې وطن باندې رحم وکړي اسلامي قانون نافذ کړي او الله پاک جل جلاله د فلسطین د مسلمانانو ناصر شي اسرائیل یا الله امریکا یا الله جل جلاله يهود د سوارا دا بمبړان خدای د دې ملګری یا الله خپل قهر ککړ کی خدای جل جلاله زموږ ټول نه رضا شي موږ کمزوري خدای جل جلاله استاد لاټھی چې د خدای هغه به आवाज ده خدای جل جلاله مظلومانو ملګرتیا او فرمایي خیر خاتمه په ایمان کې صلی الله تعالی علیه